السلام عليكم. بدي فيديو كي غوانا متاسو تادي يولا سمسن في الريازي ده تسالور شبيت تامي صفحة ده تمرين حل جي ده مسلساتو ده فصل يا دوهم فصل دريم تمرين رازي ده حل كم ده تمرين دي تانجن دي قانون ببارك ده لمرأي سوال كده سوائي چه بدغه مسلسونو کې نه معلوم اجزا وي د تانجن د قانون په واسطه حل کړئ. نو په لومړي سوال کې ویلي دي چې که چیرې اے زمونږ 15 واحد وي او بي زمونږ 16 واحد وي او سي زمونږ بي زمونږ 16 درجه وي او اے بي سي او سي زمونږ 15 درجه وي، نو دلته به 15 درجه ولیکو، بي کې به 16 درجه ولیکو او اے زولا ته به پنځه درجه ولیکو. د تانجن قانون داسې ده چې کله چې مونږ یو نامعلومه زوله ولرو هغه په داسې شکل پیدا کولای شو چې مثال که چیرې په دې وخت کې اوس مونږ بي نامعلومه لرو، نو بي د اے لرو یا داسې پیدا کولای شو چې اے جمع بي پر اے منفی بي مساوي کیږي له تانجن د اے جمع بي پر دوا، چې دغه دې خواته د غټ اے او بي زاوی دي او دا دې خواته واړه اے او بي ازلاوي دي، پر تانجنت د اے منفی بي پر دوا. اوس ګوره اسانه طریقه یې داسې ده چې یوې زاویې ته اے ون وایي، اے ون یا اے یو اے جمع بي پر دوا زاویه یي. نو په داسې حالت کې لومړی مونږ اے زاویې ته ضرورت لرو، نو اے زاویه مونږ پیدا کولی شو چې اے زاویه باید 180 منفی شپیت جمع 15 ویزه که دی مسلس داخلی زاویه همیشه باید یو سلواتی هاوی چه بدیس حالت که دا زاویه راوزی چو 15 درجه راوزی او 15 درجه. نو منگه دلتا لرو چه ای جمع بی پر دو دلتا بدیس حالت که کی گی 15 درجه جمع شپیت درجه پر دوا، چه دا بشی یو سلو 15 پر دوا. وست دی ای مو پیدا کلال ای یو ای دوا هم هم داس محاسبه کهو ای دوا چه اغا باید زمونگ ای منفی بی پر دوا شی، ای منفی بی مونگتا 15 درجه منفی شپیت درجه پر دوا را کهوی چه دا کهی منفی 15 پر دوا. وست بزد داغ دوا خطونه باز پسر قلم بانده اغا کما چه دا زمونگ ای یو او ای دوا زاوی دی. نو فرمولا که چیره منگه دا پا دغا فرمولا که واچو دی ای پا جای بانی 15 وزکو، نو منگه دسی لرو چه 15 چه 15 جمع بی پر 15 منفی بی مساوی کی گیله تانجنت دی ای یو پر تانجنت دی ای دو سرا. گوره اوس که چیرې دا طرفین وسطین کو او مونږ بي یو طرف ته راوړ شو، معلوم بلې خواته ویسو تانجنت په کلکولیټر کې حساب کو، نو مونږ ته به بي د بي لپاره داسې فارموله لاسته راسي چې بي مساوي کیږي له 15 ضرب تانجنت د اي یو منفي تانجنت د اي دو پر تانجنت د اي یو جمع تانجن دی ای دوا. کله چې دا مونږ په کلکولیټر کې واچو، نو مونږ پیدا کوای شو چې بی زمونږ مساوي کیږي له 10.3 سره. دا زمونږ د بی عدد شو یا د بی زوله شو چې هغه دغه زوله ده مونږ پیدا کړله. اوس همدارنګه په همدغه فرمول باندې مونږ دی سی زوله هم پیدا کولای شو، بخی دا دی بی زوله دغه زوله ده، دا زوله نه ده، نو دی سی زاویې ته مخامخ باید دی سی زوله وي. اوس په دې قلم کې دی سی لپاره هم همدغه فرموله پکارولای شو چې بی منفی سی پر بی جمع سی پر بی منفی سی مساوي کیږي له تانجن دی ای یو پر تانجن دی ای دوا، چه اوس ای یو باید بی زاویه جمع سی زاویه پر دواوی، چه هغه کیگی شپیت جمع پین زاویه پر دوا، چه باید شی یو سلو 15
پر دوا او همدارنګه ته اصول 15 پر دوا کیږي نه اصول 15 پر دوا صحیح او ای دوا په دې حالت کې باید 20 پته منفی 15 پر دوا چې کیږي منفی 15 پر دوا ها اوس نو هم دغه هغه فرمول په اساس باندې چې ما مخکې ویډیو کې تاسو ته ما په تیر سوال کې تاسو ته ویلې کله چې دا په تانجنت په کلکولیټر کې واچوي وځي کې او دی بی په ځای باندې همدغه قیمت واچوي 1.3 نو موږ د سی قیمت داسې پیدا کولای شو چې سی مساوي کیږي له 1.3 ضرب دی تانجنت دی ای یو منفی تانجنت دی ای دوا پر تانجنت دی ای یو جمع تانجنت دی ای دوا نو په داسې حالت کې موږ چې دا په کلکولیټر کې واچوو موږ ته به د سي زوله راپیدا کړي د سي زوله به وي وڅلوېښت اشاریه اته یو اوس دا د لومړي سوال حل شو په کوم کې چې موږ د ګوره د دغه مثلث درې وړه زولې هم پیدا کړې او درې وړه زاویې هم مو پیدا کړې سي وڅلوېښت اشاریه اته یو نو دغه چې دي دا ټولې ازلا شولې چې هغه عبارت دي له دغنا او دغه چې به کوم دی دا ټولې زاویې شولې یم دغه مثلث دا ټولې زاویې شولې او په بی برخه دې سوال کې ویل دي چې کچېرې د الفا زاویه 15 درجه وي د بی زوله ودرش وي او د ګاما زاویه 15 درجه وي نو په دې کې به موږ دا نور جزئیات دي مثلث څنګه پیدا کوو نو راځي دا مثلث به رسم کړو تخمیني دقیق نه ده که چیرې دغه زاویه الفا وي الفا نو دا 15 درجه راکړل شوې ده او دغه زاویه ګاما وي دا 15 درجه راکول شوی دا او دغه زوله بی وی دا ودر شکل شوی دا نو دغه به زمونږ بیتا زاویه شي دا مونږ اسانه پیدا کولای شو ځکه بیتا باید مثلث داخلي ازلا او مجموعه باید یو سولاتیا شون دا بشي یو سولاتیا منفی مجموعه دی 15 جمع 15 نو دا مونږ ته بیتا راکوي چې بیتا په داسې حالت کې 8 درجه کیږي نو بیتا به 6 درجه او همدارنګه مونږ لکه څرنګه مو چې بیتا پیدا کړل همداسې مونږ دی دغه دی ایزولا او چې دغه دې ته دی ایزولا ووایو او همدارنګه دی سیزولا چې دې ته دی سیزولا ووایو هم پیدا کولای شو لومړی به راځي دی ایزولا پیدا کړو دی ایزولا لپاره ګورم دغه فرمول دی تانجنت قانون دی چې بی منفی ای او بی جمع ای پر بی منفی ای مثلا کیږي له تانجنت دی بیتا جمع الفا پر دوا پر تانجنت بیتا منفی الفا پر دوا اوس کام دا غلا کدی پخوانی اکسرسایزونو غوندی کچیر ای یو منگا بیتا جمع الفا پر دوا شی نو منگا با ای یو ولرو چه یو سلو 15 او همدارنګه که چیرې ای دوه زمونږ بیتا منفی الفا پر دوه شي نو دا به شي 15 شپېته منفی 15 کیږي اکزاکټلي نو ځکه به او د بی په جای باندې چې مونږ اوه دېرش وزه کړو نو دا به شي اوه دېرش جمع ای پر اوه دېرش منفی ای مساوي کیږي له تانجنت ای یو پر تانجنت ای دوه نو اوس مونږ دا چې حل کړو او طرفین وسطین کړو ای پیدا کړو نو مونږ ای لرو چې دا مساوي کیږي له اوه دېرش
ضرب التانجنت يو منفي تانجنت دو بر تان وبخيدا جاي ختم شو بر تانجنت يو جمع تانجنت دو. لکه په دا تیرو مثالونو کې مونږ چې همدغه مثال نو که چیرې همدغسې حل کړو نو مونږ ته به په کلکولیټر کې واچوو نو مونږ ته به ای لاسته راشي چې هغه به وي اووه دېرش ضرب جذر دي دوه پر درې او یا هم تقریبي مساوي کېږي له دېرش اشاریه دوه یو صفر سره. دا شو د ای قیمت. په همدغه ډول باندې مونږ د سي قیمت هم پیدا کولی شو. د سي لپاره هم مونږ بي وضع کولای شو، هغه په داسې حالت کې چې بي منفي سي وي بي جمع سي پر بي منفي سي مساوي کېږي له تانجنت یو پر تانجنت د دو سره. په داسې حالت کې به زمونږ یو باید مساوي شي له بي تا زاویه جمع ګاما زاویه پر دوه، چې دا به مساوي شي له شپېته جمع پنځاویا پر دوه، چې دا به مساوي شي له یو سلو پنځه دېرش پر دوه سره. او همدارنګه زمونږ ای دوه زاویه چې کومه ده هغه زمونږ کېږي بیتا منفی ګاما پر دوه، چې دا مساوي کېږي له منفی پنځلس پر دوه سره. نو اوس په داسې حالت کې مونږ دغه فرموله کې بیا وضع کوو چې بي ته په جای باندې اووه دېرش واچوو، اووه دېرش منفي سي پر اووه دېرش جمع سي مساوي کېږي له تانجنت یو سلو پنځه دېرش پر دوه پر تانجنت منفي پنځلس پر دوه. نو په داسې حالت کې چې مونږ طرفین وسطاینې کړو سي پیدا کړو، نو مونږ سی دسې لاسته راوړو چې سی به په تقریبي ډول باندې مساوي شي دي دوه څلوېښت اشاریه څلور څلور پنځه عدد سره. نو دا برخې سې دا ساده دي، په کلکولیټر کې اچول دا خو حتماً تاسو هم کولای شئ ټول. نو دلته مطلب دا ده چې په طریقه باندې پوه شئ اصلي. نو تر اخره مو کوملتیا کړې وي، ډېره مننه له توجه نه. مو هیله ده چې ویډیو مستفیده ګرځېدلې وي، او هیر مو نشي چې زموږ چینل ته سبسکرپشن وکړئ تر څو له آینده باقي راتلونکو ویډیوګانو نه باخبره پاتې شئ. مننه.